بسم الله الرحمن الرحيم دا سورة دي مخكي چكم واقع بخشوية او چاعتا دل عزيزة شوية دا يا مانا سكم دوري جاتي شوية دي خبر زر طولو تا طول نوال ما فيه قرن چدا خبر ما دا خبر زان نا پا خبر تبت نده کرده زداغا زي كراروانو ما دي قسان ونیو ما آتاسو پیجنه تاجر راجرانو مشران او ما ته وی چې څه خبرې کوم ما ورته چې ارزو په غوږ کې درنه په سیاست کې کوم ما ته وی چې بس درځي هغه بس وایا ما دا ارسه ویلې دي ما په دې نه پېدې ویل چې کوم تاسو بي عزت شې زه او چې دا د کوم کسان دا کار په ما باندې کړی نو ما ته قسم دې دا زه فکر دا خپل نیولې و زه نه هم خبر چې دې کې هغه د غم په کې تا هغه بل څه شې هغه څه نت ته کسې هم دا نه زه هم خبر نه ما نظر لګي ما دې نه بهالا چې کوم دې بیرا سره دا کار وکړ چې اونډه را باندې بیزتی ستاسو او زما وکړه اون به زما خپل بیزتی وکړه او ستاسو بیزتی وکړه بهالا دې خبره چې کوم دې زه معذرت غواړم تاسو ټول ما بخلی او ما وبخه او دا دغه خلکو چې څومره ما سره ذاتیات کړی دې د پټکی دې دې ګیلې دې جماعت دې ممبر خیال نه ساتلی زه دې امام ما پښې منځونه کړی لهدا دا دغه خلکو چې کوم دې زما مزمت کو ډیر سخت طریقې سره زما طاقت تر سینا او دا غلوی ذات نه غواړم چې خدای په ما باندې دا خبره وکړي او بیا دې چې کوم دې ټولې دنیا ته زبیزه تکړه خدای دې د دنیا او د آخرت ته به نصیب کړي خدای دې په ما پرو غرزي.